السلام علیکم ګرانو مینوالو وطن نورکو مسافرو دا ټیم مینوالو پنځه کم و بجې دي مازیګرې دی ګنده او مې منډی درېم تاریخ دی زه دا بازار درته وښیم څه خوند مزې نشته دی نو ځکه وګوره هر څه لاک ډاون دی بیخي ماما روزه دې څنګه ده السلام علیکم خرونی ګډه وړه کړي څومره مسافر دي وطن نه بار دي کشمیر کې کراچۍ کې او دریب نه غاړه څه ورته وایې بیماری ختم کړي او ډېر بېوزه شوي دي خلک بېروزګار دي په کلو هلکه څوک به سعودی کې هغوی ته سلام ووایا بار ملک نور ملکونو کې ووایا کنه تشریف می سلام دی په افتشام باندې می سلام او نور اس په نور مرګرو می سلام دی او ټول مسافر ری ګوري ټول مسافر می سلام دی زبس مننه نو کی بس دا مننه السلام علیکم جان زه د دې څنګه رحمت الله وبرکاته وای کلم مسافر دي دا خپل کلانه روزي نه پته مدي جاجي سي پر تاسو وي الحمدلله حالات ته وای د بازار راغو ته وای مار طرفنا او د ټول مومن دي طرفنا الله پاکم خوشاله الله را سلامونه ته کو او الله خوشاله الله را د روزي مبارکه میشته او ان شاء الله چې کوم دی ډیره خسته میشتا بس عبادت پکې کوي او کارم پکې کوي ځکه چې دلته کم دی کم باندې ټول په دیرو ناشتي کرونا دا داس لزرا ریلی جرمانه کوي ډیرې نه بار شي زه الله پاک دې پکې خیر واچي الله پاک دې دا مرض د مخدز مکه نور کی او الله پاک دې کم دی تاسو په خیر او په خوشحالۍ سره خپل کورونو ته راولي او الله پاک دې کوم دې کوي کار پکې کوي موږ دلته پاکستان کې پکې کوي دلته موږ حل کار کوي کار پکې کوي الله پاک پامن کې لاره الله پاک خوشاله لاره او ان شاء الله دا سور دي دا د بد پشي الله پاک ودا د پکې په دواګانو باندې تپکیږي او او دواګانې کوي چې الله پاک دا مرض د مختز مکه نه ورکړي آمين او د ټول انسانان دې نه محفوظ وساتي هغه هندو دی او اخیری کې زماره طرفنه آباد وسي خوشاله وسي تکړه وسي او پامن کې وسي او الله پاک هم خوشاله لرا آمين الله پاک هم پامن کې آمين مننه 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 عزت ګل بابا مون خود څه ندی وړي وسرالو تش میدان او ډک میدان نه پیږه نو مکه نه پر دی نه وار کې می کته نه کنه به غور کې ګرځې دی رینګ روډ کې یو وس راغ نو سوار راغ نو سوار راغ نو خبرې پرې ده خو لا تا نیو کړی
وای کنه مسافر نو سوار ته دې ټیم کې لکېږي او داستان نو سوار غواړي نو څه بکې تابیدار دې مړه نو سوار کټېر د سوار او نشدار او ټول مسافر دې خدای پاک خیر او خوشالۍ سره رجوله راوړي امين او خدای پاک کرونه دې الله ختم کړي چې هر شي راوړي کې دې ټول دې ګور دې ټول دې رونه سي دي ابو مسنجر را دې باغ خلنه او دا مینا والو دا ہوٹل لے چی منتاش سیدا جان اجی سے پکو چا په ویلی پایپ کې زیات واچل ډر ګډې خپلې دي نه خرڅو مزه ویل دا غن نه غوټل دي خدا چې یې دې مې شپدا اس پرې چې کوي خلک بزی راځي خلک دې طرف ته بوزي سپرې به کوي دا غشې دې دا په پونه دي ها خلک به کیږي کرونا به ختمي او سپری به په خلکو کوي بغیر بغیر وای کنه مسافر ته سوی وای شابا مسافر دا من سم وای والله مسافر خو بس تیار دی نه لګی دی تا ګوري مسافر نو سخت زندگی دا من بدوی دا غوی ډیره سخت زندگی دا مسافر او په ډیرو ناشتي غریبانو نو نن سبا دې سم غواړې مسافر نه هیڅ تم نه غواړو خو الله دې آزاد کړي دا ډیرو را دا کرونا بالکل خاتمه دی الله دې کرونا وکي او الله په دې امين حالات ټیک شي مسافر خو مزریو کی امين مسافر نه سم غواړې ولی مسافر رضان نه ته پک کارونه نشته دی په حال نه پکانه په ډیرو ناشتي مثال کنه او ا د بنو ماما نمم سو او مسافر بنو ماما خيستا مسالا صلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ټول ستړي مشهید د پاکستان مزدګری د روجه مزدګری د بیا په مروجه مزدګری کې د میا منډای گندها بازار ضلع مومند ډیسټریکټ مومند چې مخکې وته مومند ایجنسی ول و ضلع مومند شولا دلته خبره شروع دي د کرونا باره کې کرونا بارے کے قسم پخدے نے قسم دے قسم میں تو کھڑو بے غرض چ کاروبار روزگار ار سے غر تباہ کر لو زوے ما چ کدا بیماری شتا دے دا خبر صحیح دا جشتا دے زکا چ ٹولا دنیا ای جام کرے دا دا نہ چ بیو پگاندا دے یا پاکستان دے خدا عدل تنشت دا خبر شتا بیماری شتا دے خلق حفاظت وکئی دے کور خپل سٹے ایٹ ہوم سٹے ایٹ ہوم دے ٹیلینار پدے دا غبان دے تلیکلی دی چ پکور کے نہیں ہونا روزگار تم راو زای مسالم خورین غلم خورای وخم خورای ارڅ خورای خو په حفاظت سره د ځان خپل حفاظت کوی د بنو مسالم خورای سپیشل مساله په میا منډای کې استاد الله زه همنګا ډونه خورل یا ان شاء الله میا سب چتا ته بار څه خستا خستا ملاویږي خو دې ټول مسافر آباد لري مننه په ډاکو منګلو دې خدای پاک مننه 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 الله دې عزت من کجز من مسافر ته ایدم سګه همنګ مینوالو دا وہ بجے یا سد پاس وہ بجے انجیس کم وہ بجے بانے میں تاسو ته ویډیو چالو کړی و اور اروانې م بندول او کلا و ول او منډی نه ته ټول او خودلا دا د نه منډی بازار او دا اوس د دکانونو دا پغلا باندې کلا و دی دا چې څوک راشي افسران خو دې وخت نه راځي خو ځا دا پردې زر راولي هر څه باندې صرف د چولو والا راغو والا کلاوي مینوالو داغه مې منډي دا چې دی وخت کې به کې زه نو نن دا غل دی زبس ویډیو بدیزي بندو ما اللهم خدا و باد لرا و ربم تزاقه دیرون رو باس مزدوری تاو یاب دی کورون تراب راولا او اللهم خدا و باد لرا داقه می مندهی دو تا گوری پی خور کی باول تا مزیوی دل تا دا دیش شتیر پا تنگو آمینوالو نور با دا تسویم
ربم خاض باد او خوشاله ساته او رب خپل ارمانونه پوره کړه. نو موږ به ته دغه دوا کوو، موږ هم دوا کې مه هېروئ. مې منډۍ مې ته وښودله مومند ایجنسی، مې منډۍ، مې عبدالجبار ستاسو تابعدار دغه دی.